بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته لومړی راځو پر فولډر اپشن سره خبرې کوو. فولډر اپشن ته د دوو لارو تللی شئ. لومړی طریقه کنټرول پینل فولډر اپشن، دوم طریقه چې تاسو یو فولډر اوپن کوئ یا هم فایل ایکسپلورر اوپن کوئ. ویو ته راځئ او پر ویو کې اپشن باندې کلیک کوئ. نو یوه مسله ده. راځم کنټرول پینل ته په فولډر اپشن سره ما کلیک در سره کړه. پر لومړي کې دا براوز فولډر، اوپن ایچ فولډر ان سیم وینډو. اوس که چیرې زه راځم، تاسو وګورئ یو فولډر ما خلاص کو، دی دویم فولډر، دیم دریم فولډر، دا هم څلورم فولډر، دی هم پنځم فولډر. پنځه فولډر یې ما خلاص کړي، مګر ټول په یوې صفحه کې ما ته ښکاري. دا ځکه چې ما دلته اخیستی دی اوپن ایچ فولډر ان اټس سیم وینډو. که واخلم اوپن ایچ وینډو اټس آن وینډو، هر فولډر د هغه پر خپلې صفحې کې راته خلاص کا او دا زه اپلی کړم. اوس تاسو وګورئ، دا زه کلوز کوم، راځم، دی یوه فولډر، دی دوم، دی دریم، دیم څلورم. د هر یو لپاره به جلا جلا صفحه اوسي. بیرته راځم، دا لومړنی اخلم. بل سنګل کلیک او ډبل کلیک مسله ده. اوس چې کله ته پر یو آیکن ډبل کلیک باید وکړي تر څو هغه خلاص شي، اوپن شي. که دلته سنګل کلیک واخلي اوس به پر یوه کلیک سره اوپن کیږي. دا زه اپلی کوم. تاسو اوس وګورئ ټول آیکانو لاندې یوه کرښه راغله. هر کله مو چې د آیکن نوم لاندې کرښه کته، انډرلاین مو کته، پوه شئ دا پر سنګل یوازې یوه کلیک سره اوپن کیږي. یو کلیک پې کوم، ډایرکټلی دا به ماته اوپن شي. که چیرې تاسو دا ټک مارک واخلی نو دا انډرلاین به ورک شي، یوازې به پر هغه وخت کې پیدا کیږي کله چې ته ورته موز وړئ. انډرلاین به اوسي، ګینې نه به اوسي. بیرته راځم، ډبل کلیک زه اخلم او دا زه اپلی کوم. اوس به پر دوو کلیکونو سره دا خلاصېږي. نیویګیشن پین لومړی پکې ده شو پرایویټس، دغه یو ده. که ته لرې کې ټک مارک دا به ورک شي. شو آل فولډر کې ټک مارک ولګئ، ځینې فولډر یې به دلته اضافه شي، ځینې به کمې شي. دریم باندې وروسته خبرې کوو. شو لایبرریز، که چیرې ته لایبرري ته ټک مارک ولګئ، د لایبرري په نامه به دلته یو څو فولډر یې اضافه شي. اټومیټیکلی ایکسپینډ ټو کرنټ فولډر دنده بیا دا ده. دا ټک مارک ورته لګوم او دا زه اپلی کوم. ما ته اوس دلته خپل لوکیشن ښایي. مثلا دا فولډر ما خلاص که پر ده کې زه بل فولډر اوپن کوم، ما ته دې ځای کې دا ټول فولډرونه داسې ایکسپینډ کړه، لیست یې راته جوړ کړه. ما ته وایي ته فلحال پر دغې فولډر کې ولاړې. د ده لارې هم ته کولی شي د فولډرونو ترمنځ سویچ شي، له یوه څخه بل او له بل څخه بل ته لاړ شي. بیرته راځم، دا ټک مارک لرې کوم، بیا به هغه کار نه ترسره کېږي. اوس راځم، دلته مې یوه فولډر اوپن کړه، دلته بل اوپن کوم، ما ته خپل لوکیشن نه ښایي. پر ویو کې یو مسله مهمه ده، هغه دا د اپلی ټو فولډرز غیر فعال ده. دنده یې دا ده که چیرې ته راشي کمپیوټر ته او په دې ځای کې تاسو وګورئ دا فولډر وړوکي شکل لري. زه غواړم دا غټ حالت ته تبدیل کړم، نو راځم په ده کلیک کوم، دا ما غټ حالت ته تبدیل کړ. خو مګر پر دې ځای کې دا نورې فولډر یې لا په وړوکي سایز کې دي. زه ورته یم چې د کمپیوټر ټولې فولډرې دې دغسې غټ حالت له تبدیل شي. نو څه کوم، ویو لازم، ویو کې پر اپشن کلیک کوم او دې ځای کې ویو ته راځم، ورته یم اپلی ټو فولډرز او دا هم زه یس کوم. اوس تاسو وګورئ د کمپیوټر ټولې فولډرې به غټ حالت ته تبدیل شوي. درېږم، اپشن ویم چې اپلی ټو فولډرز، یس، اوکې. اوس راځم، یو ځل به بک لاړ شو. دنده همدا ده چې تاسو ته دغه نورې فولډرې هم پر غټ سایز سره تبدیل کړئ. ویو ته راځو، اپشن ته، او په اپشن کې اپلی ټو فولډرز، اوکې، دا هم اوکې. ښه، یو ځل به بیا تکرار کړو چې دا ولې غټ حالت ته نه تبدیل کېږي، خو باید سره تبدیل شي. حتما به کېږي، حتما به کېږي. نو دا ما غټ حالت یا غټ سایز ته تبدیل کړی او راځو ویو ته، اپشن ته، وایم چې ټولې دې تبدیل شي، اپلی ټو فولډرز، یس، او دا هم اوکې. اوس راځم پر ده کلیک کوم. دا فکر کوم مخکې نه پر غټ حالت کې وي. بل فولډر باندې کلیک کوم، تاسو ګورئ دا هم تبدیل شوي. پر بل کلیک کوم، هغه هم سره تبدیل شوي. نو د ټول کمپیوټر فولډر یې ما ته غټ حالت ته تبدیلی کړي. بیرته راځم، ورته یم چې وړوکي حالت ته یې تبدیل کړه. وړوکي مې واغستې، اپشن ته لاړم، ویو ته، او دې ځای کې ورته یم اپلی ټو فولډرز او دا هم زه اوکې کوم. تاسو اوس وګورئ دا ټولې به
وړوکی حالت یا وړوکی سایز ته تبدیل شوي اوسي. دا اپلیټ فولډر زده نه بلکې چیرې ته یو فولډر ولري یا هم یو ایکان ولري او ته پر هغه سره غواړي چې دا ورک کړي له دې ځای څخه بیخي ونه ښکاري نو ته کولی شي پر ده سره رایټ کلیک تر سره کې پراپرټي ته راشي او د ځای کې هایډ اینډ ټیک مارک ولګې دا تاسو اپلی کړئ نو دا به له ده ځای ورک شي نشته هیڅ فولډر د ځای کې شتون نه لري. که چېرې وغواړئ تاسو دا بیرته پیدا کړئ نو تاسو به څه کوئ فولډر اپشن ته به ځئ او دې ځای کې به تاسو ورته وایئ چې شو هایډ اینډ فایل دغه ټیک مارک به ورته ولګوئ او دا به تاسو اپلی کړئ. پر کوم ځای کې چې د ورک کړی هملته به بیرته را پیدا شي. له ډیسکټاپ له سر مو ورک کړی و د ډیسکټاپ پر سر کې بیرته را پیدا شو. اوس کولی شئ ترې استفاده وکړئ خو مګر له د کمانډ څخه د تل لپاره استفاده مه کوئ ځکه پر سی ډرایو هغه ډرایو کې چې وینډوز انسټال شوی تاسو ګورئ پر ده کوم ځینې فولډر یې هایډ دي پر ده کې د وینډوز هغه اصلي سیټ اپ پروت وسي. وایرس چې حمله کوي لومړی پر ده سره حمله کوي نو که چیرې دا ښکاره وسي په اسانۍ سره کولی شي له منځه یوسي مګر که چیرې هایډ وسي بیا په اسانۍ سره یې نشي پیدا کولی. نو کله مو ضرورت و راځئ دا شو هایډ اینډ فایل ټیک مارک لګوئ چې کله مو نه ضرورت بیرته هغه لرې کوئ. دا فولډر اپشن بعد له هغه څخه راځو پر ساوند سره غږیږو. پر ساوند کې تاسو کولی شئ د کمپیوټر مایکروفون د کمپیوټر سپیکر دا وګورئ کنفیګر یې کوئ کار کوي که نه کوي کار. راځم پر ساوند سره زه کلیک کوم لومړی پکې سپیکر دي دوه سپیکر یې د کمپیوټر سره فلحال وصل دي. لومړی د تلویزیون سپیکر دی ورپسې بل د کمپیوټر د لیپټاپ خپل سپیکر دی. فلحال کې چیرې زه ویډیو کوم یا یو څه شی پلی کوم غږ به د تلویزیون له سپیکر څخه راوځي. ټیک مارک علامه ورسره د مطلب دا بالکل فعاله ده. که چېرې وغواړئ دا کنفیګر کې وی ګورئ ټیسټ یې کوي کار کوي که نه انتخاب یې کوي پر کنفیګر سره کلیک وکړئ او راشئ دې ځای کې دا ټیسټ کوي. اوس د دواړو له ښی طرف له چپ طرف سپیکر یو غږ راوځي همدارنګه مایکروفون هم پر همدغه ترتیب سره تاسو کولی شئ کنفیګر یې کړئ هلته درته یو جمله راځي چې هغه مو وویلې مې تاسو ته وایي چې مایکروفون مو بالکل کنفیګر ده یا هم جوړ ده. دغه ساوند موږ ویلی او چېرته مو ویلی و پرسونلایز کې مو ویلی و چې موږ کولی شو د کمپیوټر هر فعالیت ته یو غږ ورکړو. ورپسې کمیونیکیشن ته راځو. د کمیونیکیشن دنده دا ده دلته څلور اپشنې دي. وظیفه یې دا ده کله چې ته چا سره خبرې کې کمپیوټر کې د زنګ وهلی یا د مسنجر له لارې یا د زوم میټینګ له لارې یا هم ته ویډیو ریکارډینګ کې او د کمپیوټر داخل نور شور ماشوري تا ته میسج راځي ټنګ ټنګ کوي یا د یو بل سافټویر شور ماشور وسي یا یو بل څه وسي هغه د کمپیوټر داخلي غږونه تا ته بالکل 100% بند کړي 80% یې بند کړي 50% یې بند کړي که ډو نتھنګ هیڅ ونه کړي. که د کمپیوټر داخلي غږونه 100% بند کړه د کمپیوټر داخل غږ به پر زنګ کې یا په ویډیو ریکارډینګ کې نه راځي یوازې هغه غږ چې د مایکروفون له لارې کمپیوټر ته داخلیږي هغه به په زنګ یا هم په ویډیو ریکارډینګ کې راخلي. دا ساوند کوم پوښتنه لرئ؟ ډېر ښه. بل دا بیټ لاکر د بیټ لاکر په مرسته کوی شو چې د کمپیوټر پر یو ډرایو باندې یو ډرایو سی ډرایو ډي ډرایو یا ای ډرایو یا هم پر یوې فلش باندې یا پر میموري کارت باندې پاسورډ وضع کړو چې پاسورډ ولري. نو زه راځم کمپیوټر ته دا فلش وراچوم زه غواړم پر دې فلش باندې مې بیټ لاکر وضع کړم ځکه پر ډرایوونه یې نه وضع کوم چې پر هغو کې ډیټا ډېره پرته ده. یاد ولرئ کله چې تاسو پر فلش یا پر ډرایو سره بیټ لاکر وضع کوئ او پر هغې کې ډیټا پرته وي نو بیا در څخه ډېر ټایم نیسي. مطلب که چیرې زما اوس په دې ډرایوونو کې ډېره زیاته ډیټا پرته ده تقریبا پر ده کې 160 GB ده که پر ده زه بیټ لاکر وضع کوم شاید 100 ساعته رانه ونیسي. نو ځکه دا فلش ما فارمټ کړی سم پکې نشته زه غواړم پر ده سره بیټ لاکر وضع کړم. نو دا ستاسو ډرایوونه دي که پر دې سره یې وضع کوئ راشئ دې ځای کې ورله ووایئ چې ټرن آن بیټ لاکر. که پر دې سره بیټ لاکر نه وضع کوئ پر اخر کې تاسو ته ریمووبل ډیټا ډرایو فلش یې راخیستی دی پر هغه سره ټرن آن بیټ لاکر په ده کلیک وکئ. دلته اوس تاسو ته وایي ته غواړې د فلش ته د سمارټ کارت په ذریعې لاک ورکړي که نه د پاسورډ په ذریعه. سمارټ کارت تقریبا الکترونیکي تذکرو ته ورته شکل لري پر نورو ملکونو کې لیدل کېږي چې پر هغې کې ستاسو پرسونل ډیټا پرته وي. بیا ځینې کمپیوټر یې حتی د سمارټ کارت ځای هم لري خو دا کمپیوټرونه یې نه لري نه موږ سره سمارټ کارت شته. نو زه ورته یم چې باید زه د پاسورډ په ذریعې سره دلته یو لاک ورکړم. اوس داسې کې ما ته وایي چې داسې یو پاسورډ باید ته ورکړي چې هغه هم اپر کیس غټ حروف ولري غټ ABC
لاور کیس وړوکی بي سیم باید ولري، نمبر هم باید ولري، سمبول هم باید ولري، مطلب یو کامپلیکس او سخت پاسورډ باید ته ورته ورکړي. نو داسې کې زه ورته پاسورډ ورکوم چې افغان لومړی حرف یې غټ و 1 2 3 4 5 6. داسې کې هغه پاسورډ ورته زه یو ځل بیا ورکوم افغان 1 2 3 4 5 6. نیکسټ کوم. پر دې حالت کې ماته وایي چې کله چې تا څخه دا پاسورډ له یاده ووځي موږ تا ته یو بله کلي هم درکوو چې دغه کلي په مرسته ته کولی شي دا فلش خلاص کړي. ته دا کلي چیرته ساتي؟ په مایکروسافټ اکاونټ کې ساتي. ته دا پر یو فایل ډیسکټاپ پر سر یې سیف کې که نه ته دا پرنټ کې. زه ورته یم دا زه یو ډیسکټاپ پر سر سیف کوم. سیف ټو ا فایل پر ده مې کلیک وکړه، ډیسکټاپ مې انتخاب کړه، ورته نوم یې BitLocker ریکوري کی دی او دا هم زه سیف کوم. ډیسکټاپ پر سر سره سیف شو. بعد له هغه څخه دا تاسو کولی شئ نیکسټ کې. دا هم نیکسټ کې تاسو کله مو چې په سټارټ انکریپشن باندې کلیک تر سره کړه دا اوس داسې لږ ټایم نیسي او اتومیټیکلي پر د فلش سره پاسورډ وضع کېږي. چیرې ډیټا پکې نه اوسي نو بالکل حتی ګوره څو سیکنډ یې ونیول. دا اوس زه کلوز کوم. پر د فلش BitLocker وضع شو. کله چې د کمپیوټر زه دا فلش راغم بیا یې کمپیوټر ته شوم تاسو ګورئ پر د سره BitLocker وضع زه چې اوپن کوم ماته وایي راکړه ډیټا پاسورډ راکړه. پاسورډ ورته ورکوم نو اتومیټیکلي به فلش اوپن شي. مور اپشن ته راځو. پر دې ځای کې لیکلي اتومیټیکلي انلاک آن دیس PC. کله چې ته پاسورډ ورکړې او دا ټیک مارک ولګې دا معنا لري او انلاک دی کو چې دا کمپیوټر هم زما دی دا فلش هم زما دی. نو کله مې چې دا فلش په دې کمپیوټر کې اچو پاسورډ مه غواړه خو که په هغه بل کمپیوټر کې مې واچو بیا پاسورډ غواړه. اتومیټیکلي انلاک آن دیس PC دا وظیفه لري. بل انټر ریکوري کی دا که چیرې تاسو پاسورډ له یاده ووته نو تاسو به هغه ریکوري کی دلته نه ورکوئ. پر انټر ریکوري کی دلته به تاسو کلیک تر سره کوئ. اوس راځو هغه ریکوري کی ته BitLocker ریکوري کی. دغه یو ستاسو ریکوري کی ده. دغه یو له ده څخه به تاسو یو کاپي راواخلئ. کنټرول C کاپي مې ترې واخیسته. راځم دې ځای کې په فلش کلیک کوم ورته وایم چې انټر ریکوري کی او دې ځای کې هغه تاسو پیسټ کوئ. انلاک باندې کلیک کوئ اتومیټیکلي به له ده څخه BitLocker بیرته ختم شي انلاک به شي. اوس کولی شئ له ده څخه استفاده وکړئ. که چیرې وغواړئ له ده BitLocker له منځه ویسئ ختم یې کوئ کنټرول پینل ته راشئ BitLocker ته لاړ شئ. دې ځای کې ورته ووایئ چې ټرن آف BitLocker ټرن آف پر ده کلیک کوئ BitLocker له منځه ځي. فرمټ سره هم کېږي نو فرمټ سره بیا ستا ډیټا هم له منځه ځي خو له ده لارې ډیټا له منځه نه ځي هغه سیف پاتې کېږي. دا زموږ د نن ورځې درس تر بیا خیر چارې.